نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب صدق الله العظيم سورة شورى انجشتما پارا لسم نمبر آیت ومخی رکو کید اللہ پاک دا وحدانیت دلائل بیان شو ودی رکو کی ہم دا اللہ پاک دا وحدانیت دلائل بیانی اللہ پاک مشرکان تا تنبیح ورکی تاسو مشرکان پا دینی عقائدو کی اختلاف کوئی دا دی ټولو فیصله به الله پاک کوي چې تاسو انکار کوي او بل الله پاک د وحدانیت دلائل بیانېږي الله فرمایي په شروع کې د اسمانونو د ځمکو پیدا کوونکي ذات زیم تاسو مې جوړه جوړه ګرځولي حضرت آدم علیہ السلام دا پار اللہ پاک بی بی حضرت حوا بی بی دا کسی پختین پیدا کرا او بیاد دین اللہ پاک نسل خور کر دا غشان اللہ پاک دا زناور پیدا کر جوڑا جوڑا لیکن دا اللہ جل شانہو پشان حصو گنشت نپذات کی دا اللہ پاک پشان سوکشتان نپصفاتو کی دا اللہ پاک ذات او صفات دا یکتانی یا اللہ پاک فرمائی زمان قدرت نمر دی چی دا زمکی او دا اسمانونو دا غیر چابیانی زمان سر دی کدا اسمانونو چابیانی دی لکا باران ورول شو دا زمکی چابیانی دی لکا دا زمکی نا فصل زرغنول شو دا دی اللہ پاک سر دی یا اللہ پاک وقت چا باندې رزق فراخ کی امتحانا چا باندې رزق کم کی امتحانا دا اللہ جل شانہ دا طرف امتحان یا اللہ پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا دا نور پیغمبرانو عقیدہ او دین بیان او پدغ دین باندې اللہ پاک نبی علیہ السلام تا حکم فرمائی چی دا کم دین ما مقرر کردی دا غدین دی چې په دې باندې می اول د پیغمبرانو صاحب شریعت نه هغه نوح علیہ السلام ته حکم کړو او هغه پیغمبرانو ته چې ستانه وړاندې تیر شوي دي لکه ابراهیم علیہ السلام موسی علیہ السلام عیسی علیہ السلام دې پیغمبرانو ته حکم کړو چې په دې دین باندې برقرار او ثابت قدم اوسئ او په دینی عقایدو کې اختلاف مکوئ لیکن دی مشرکانو تاغه خبر ډیر لویه خبر احکاری چې د کومه طرف ته دوی ته دعوت ورکړي چې ایمان طرف ته را بلی دا عقیده د توحید لیکن د الله پاک انتخاب دی چاته الله پاک د عقیده د توحید د قبل ول توفیق ورکړي هغه په هدایت باندې روان شي اوس کدا يهوديان دي یا عیسایان او دی اختلاف پا دی دین کی کئی پا عقائدو کی کئی پا عقیدر توحید کی کئی دا پس دا پوہنا دا وجہ دا سرکشی کہ چرے دی بارا کی ما فیصلہ مخ کی نو کڑی چا عذاب پا پدی باندی پا خپل ٹیم رازی نو فی الحال پا پدی باندی دنیا کی عذاب راغلی او بی اللہ پاک نبی علیہ السلام تو خپل فریضہ بیانے چند دی دین طرف تا دا دی عقیدی دا توحید طرف تا او دی دا خپل رسالت طرف تا دعوت چلوا او پا دی باندې استقامت اختیار کرتا دا مشرکان و خواہشات و تابداری مکو او دی توائی جماب اللہ پاک باندی او دا غپا کتاب چا اللہ پاک نازل کرد ایمان دوڑے زمانگا او ستاسو پا شریک باندی رب یو اللہ پاک دی زمانگ عملونو بدلبا منگ تملوشی او ستاس اعمالو بدلبا تاسو تملاوی او اللہ جل شانہ بمنگ را جمع کئی بیا اللہ پاک توا بسیدہ ہر چاہتا با دخل عمل بدل ملوش تا کافران تاسد اللہ پاک دا وحدانیت پبارکی جگڑ گئی
نو د دوی چې کوم مطالبې د دلایل وي دوی ته معجزات د نبی علیہ السلام ښکاره شوي دي لیکن د هغې باوجود دوی په خلاف باندې دي دلایل پیش کوي لیکن د دوی دلایل مکمل کمزوري دي او په دې باندې الله پاک ناراضه دي دوی ته الله پاک بدترین عذاب سختترین عذاب ورکوي بیا الله جل شانه صداقت د قرآن کریم ذکر کی چې دا کتاب قرآن مجید ما په حق نازل کړی عادل میں نازل کړی او دی کافران چې د قیامت نه انکار کوي دی تصفت را قیامت نږدې بیا د کافران په دنیا کې عذاب غواړي چې چا ایمان نشته هغه قیامت هم غواړي او عذاب هم غواړي او دا چا چې ایمان دی هغه د قیامت نه یریږي او د عذاب د الله جل شانه نه هم یریږي لیکن د رزق خدانه دا د الله پاک سره دی چاته چې الله پاک رزق غواړي فراخ رزق ورکوي نو فرمایي وما اختلفتم فيه من شيء اور اغسی چاہی کہ تاسی اختلاف ہوئی دا دین عقائد و لحاظ سرا یعنی باقی دا توحید وغیرہ کی فحکمہ الاللہ پس داغی پاک فیصلہ پا اللہ پاک باندے دا ذالکم اللہ ربی علیہ توکلتو دغا اللہ پاک زمان رب دی پاغما توکل کردی دی ویلیہ انیبو دی اللہ پاک طرف تواپسی زمان دا فاتر السماوات والارض شروع کی پیدا کون کی اللہ پاک دا اسمانونو د ځمکو دی جعل لکم من انفسکم ازواجا اللہ پاک ګرځول د استاد دربار استاد د نفسونو جوړي ومن الانعام ازواجا د سارون هم جوړي یدروکم فیه اللہ پاک پروی تاسو پدی جوړو سرا لیس کمثلی شیء نشت پشان د الله پاک کی سوګ نه پزات او نه په صفاتو کې هو السميع البصير او د الله پاک اوریدن کې ولیدن کې ذات له مقاليد السماوات والارض قاز الله پاک سره چا بیان د اسمانونو د ځمکو دي یبسط الرزق لمن يشاء ويقدر الله پاک فراخ کوي رزق چاته چوغاړو تنګوي رزق چاته چوغاړ امتحانا انه بكل شيء عليم بیشک اللہ پاک پرسید باندې پیری شرع لکم من الدین اللہ پاک مقرر کړی تاسو د پاره دا دین ما هغه دین وصا به نوح چې پاک الله پاک حکم کړو نوح علیہ السلام ته والذي وحینا الیک وهغه دین چې موږ وحی کوو تا ته وما وصینا به ابراهیم و موسی و عیسی هغه دین چې موږ وصیت کړی په دې باندې ابراهیم علیہ السلام او موسی علیہ السلام او عیسی علیہ السلام ته ان اقیم الدین دا چې تاسو قائم کړئ دین ولا تتفرقوا فيه او تاسو اختلاف مکوئ په دین کې نه په قاعده کې ځکه اختلاف دا قاعده ناروا دي اختلاف د مسائل رحمت دي په دې کې رد دي چې اختلاف دا قاعده مکوئ ورنه حق او باطل په جدا جدا شي کبر علی المشرکین ما تدعوهم الیه ډیر ګران دي ډیر لوی دي په مشرکانو هغه دعوت چې تغی ترا بلې چې عقیده توحید ده الله یجتبی الیه من یشاء الله پاک ورکوي منتخب کوي د دې عقیده د توحید د پاره چاته چوغاړي ويهدي الیه من ينيب او الله پاک هدایت کوي د دې عقیده چاته چوغاړ اراده وکي الیه خپل ځان طرف تمندا چا ينيبو چا الله پاک غواړي وما تفرقوا الا من بعد ما جاءهم العلم او دې اختلاف نو کړی دی کتابو پدې دین کې نه پاکه توحید وغیرہ کې مگر پس داغه نه چراغ دوی ته علم او پوها بغیم بینهم د وجد حسد او د سرکشی د خپل من ولولا کلمه سبقت من ربک او کچر نوا کلمه چوڑان دیواله کړي استاد رد طرفنا د عذاب درست کېدو اله اجل مسمى تر د نیټه مقرره پوری لقضی بینهم نخامخاب فیصله کړي شو په ما بین د دوی کې په دنیا کې بعد وان الذين اورثوا الكتاب من بعدهم او یقینا کسان چې وارثان شول دي د کتاب پس د دین لفی شک منهم مریب خامخا دي دوی پشک د دې نبی کریم صلی الله علیه وسلم نشکیان فلذلك فدعو پس د دې دین طرف ته دعوت ورکا واستقم كما امرت او ته استقامت اختیار کا څنګه چې تا ته حکم کیږي ولا تتبع اهواهم او تتابعداري مکو دي د خواهشاتو وقلو فرمای آمنت بما انزل الله من کتاب ما ایمان لري په کتاب چې الله پاک نازل کړی دي امرت لعادل بینکم
وما توكم شيء جهاد لكم فما بين استاسوكي الله ير الله ربنا وربكم الله پاک زمونگم رب دے استاد سم رب دے لنا اعمالنا ولکم اعمالکم زمونگ اعمال زمونگ دا پارا دے استاد عمل استاد دا پارا دے ہر چاہتا بد اقبل عمل بدل ملاویگی لا حجت بیننا و بینکم اس جگڑ نشت پما بین زمونگ استاد کی دلائرو اللہ یجمع بیننا اللہ پاک و جمع کبھی پما بین زمونگ کی پا قیامت کی ویلیہ المصیر و دے اللہ پاک طرف تو فسید طول امور دا والذین یحاجون فی اللہ اوا کسان چی دی جگڑی کوي دا اللہ پاک دا ذات پبارک تاثرا من بعد مستجیب لو پس داغنا چی دا دوی مطالبہ قبول کریشو دا دا معجزین پیغمبر علیہ السلام لہو حجتهم مستجیب لو پس داغنا چی قبول کریشو دی فرمان داغو یا پس داغنا چی معجزات دا دوی پتبیت باندی دا نبی علیہ السلام کا رشید حجتهم داحدوة عند ربهم دلیل دی مشرکانو دا کمزور دی باطل دی پنیز رب دوی وعلیہم غضبن پدیبانی بغضب دا اللہ وی ولهم عذاب شدید ددید پر عذاب بسب اللہ الذی انزل الكتاب بالحق والمیزان اللہ پاک غزاتی تنازل وی کتاب بالحق دا پر اظہار حق والمیزان وعدل انصاف النازل وما يدريك لعل الساعة قريب او تا دا سمالو مدکی دی قیامت نزدیوی یستعجل بها الذین لا یؤمنون بها وجل دے باندے غور دا قیامت آکسان چی ایمان لری پدی باندے والذین آمنوا مشفقون منها او آکسان چی مومنان دی غیری کی دا قیامتنا ویعلمون وغیب پی انہا الحق چی اخیرن دا قیامت حق دی علا خبردار ان الذین یمارون فی الساعت لفی ضلال بعید یقینا کسان چغی جگڑی کی پا قیامت بارک خامقا دیدی پلو یا گمراہے کی حق نلری اللہ لطیف بعبادہ اللہ پاک مہربان دی پخپلو بندگانو باندی یرزق من یشا اللہ پاک رزق ورکی چاہتا چگواری وهو القوی العزیز او دا اللہ پاک قوی زور العزیز غالب ذات دی